ډیر خیسته وای، ته مې پننګ ولاړه اوسا، ته مې پننګ ولاړه اوسا، او کمرګ را مخته نشو تاله بدر زما. د شمشاد تلویزیون قدم لیدونکو په سلامونو نیک هیله مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله به سي، او له خوشالۍ څخه ډکه شپه مو هم پیل کړي وي. بیا هم جوړ په خیر خبرونه ده. ستاسو په درنه خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو راغلو میلمنو ازرې ما، خدای دې وکړي چې تاسو هم د خپلو تر پای شیبو سره ملتیا وکړو. یو د جمعې مبارک ورځ مو هم په خیر سره تیر کړي وي. که چیرته په میلمستیا تللي وي یا میلمانه تاسو کر راغلي وي، کوم ځای ته په چکر تللي یاستئ، ځکه چې د ژمي په موسم کې چې هوا یو سیخې ډېرې، زموږ حوانه نورونه چې په کابل کې اوسیږي، نو د یو ولایت نه بل ولایتو ته، ګرمو ولایتونو ته ځي سفر کوي په میلو چکر باندې، نو تاسو به هم له خپلو چکرونو څخه خوند اخیستئ. ورځ مو په خیر تیره کړې وي او شپه مو هم په خیر پیل کړې وي. بل ځانګړی سلام ټولو هغو مسافرو ورونو خویندو ته مشرانو ته کشرانو چې د وطن نه بهر دي په نورو هیوادونو کې د مسافریت شپې ورځې تیروي. هیله مندې مې چې دوی به هم خوښ او خوشحاله وي او د مسافریت شپې ورځې به ورباندې په خیر سره تیریږي. بیا هم نن شپه جوړ په خیر خبرونه ده راسره میلمانه. بیا هم نن شپه هغه کسان دي چې زموږ ساسو سوله هزې به ورسره په خوښۍ تیریږي، او په ښکلو ښکلو ډالۍ به مو نازوي، او زموږ خبرونو ته به لا ښکلا ور په برخه کوي. نو لکه څنګه چې ما هم په تېرو خبرونو کې یادونه وکړله چې موږ کوشش کوو چې په هره خبرونه کې بیلابیل شوقي سندرغاړي راولو، تر څو زمونږ ډیرې تراشه او زمونږ خبرونه په خپلو ډالوي باندې رنگین کړي. نصیر جان چې راسره ډیره خیسته کولی بینجو غږی، چې بینجو زمونږ اساسو د افغانستان د قندهار ولایت او هلمند او زابل د ولایتونو کې لږ زره مرواج د خلک ډیره خوښي، خو اوس کونړ خاتم راغلی د دوه ځای کې ننګرهار کې لږ لږ رواج شوی د خلک غږی. خرغلا درته هم نصیر جان څنګه ست ښه ده؟ ژوند په خیر تیریږي؟ شکر په خیر راغلی. الله دې آباد لره، سلامات اوسې. دوست تاسو هم ستړی مشي، څنګه تارونه سر شول؟ سلامات اوسې، خوشحاله اوسې. غوث الدین لاله ته څنګه ښه؟ مسافری کې پټه پټه او دومره وړکۍ مسافری دی وکړل ما ښه، یعنی خدای چې ډیر وخت نه ده تیر کړی یار، خدای چې په خیر بیرته راغله، خلکو مینه درکړله. بس ټولو هغو مینهوالو ته چې د جوړ په خیر خبرونې ته په تمه یې په اونۍ کې یو ځل او زموږ خبرونه ګوري، خدای دې کړي ټول روغ جوړ خوشحاله وي. بس هغه څه چې زموږ په وسه او توان کې د شمشاد تلویزیون دغه خبرونه، لکه د کله چې شمشاد تلویزیون په نشراتو باندې پایلوک نشرات آغاز کړل، دا خبرونه ته هغې شروع شوې ده. تر اوسه پورې ځکه په دې خبرونه کې موږ کوشش کوو هغه څه خپلو لیدونکو ته وړاندې کړو چې هغه زموږ د کلتور فرهنګ سره زموږ د ټولنې سره برابر څه دي، او غواړو چې ستاسو په شونډو باندې څو دقیقې مسکا راشي، لږ خوشحالي درکړو. نو دغه خبرونه روانه ده. زموږ خپل هغه د خپل هیواد شوقي سندرغاړي مشرانو کشرانو عزیز دلته په دې خبرونه کې راسره برخه اخلي، تر څنګ یې په ډیری موضوعاتو باندې هم دلته پکې بحث کوو، ځکه چې دا خبرونه ډیری هیوادوال دوستان ګوري. نو هغه ټولنیز موضوعګانې هم پکې راغلو چې ډېری هیوادوال ورسره مخ کې ورسره ستونزې لري، مشکل لري، هغه پکې راخلو. نو په دې خاطر هغه څه پکې دي چې ډېری هیوادوال ورته کېنو د خبرونو څخه هغوی خوند اخلي او د خبرونه ګوري. نو احمد الله استاد سم ستړی مشي، څنګه یې؟ دې قدر من لره، خوشاله اوسې، ژوند په خیر تیریږي. ښه ټولو لیدونکو ته او اوریدونکو ته دا کله کله پراډو مونږ اورو دا برنامه خچ برخونه نه پراډو یاره نو ټو څومره چې زمنګ لیدون کې دي او زمنګ مینوال دي ګور مونږ شمشاد تلویزیون ته چیرازو پام دې اله مانی چیرې دا مونږ دې خلک مرګلی شته دي چې نه په ټلیفون باندې ور سره خبرې کوو نه د دې سکرین نه مونږ ګوري به خوشحالي کی نو الله دې هغه خوشاله کی او مونږ دې خوده خوشاله کی خوده دې اندا ملک نورګولی گلزار کی زمنګ د استومانی دی پکې الله بس ختمه کی نور امين امين بس هم د ورځ ته پته مې ټول افغانان چې ډیره هوادوال لکه مسنز مشکلات سره مخ دي، مثلا د وطن باندې یو ښه روخنۍ راولې چې ټول افغانان په شاله سوکالي کې ژوند کوو، امید شته ان شاء الله. ننګرهار سي ته څنګه سيادت خدا نظر مل جان ټول خپل سړی مشي ژوند په خیر تیریږي، په خیر راغلی، تخې الله دې آباد لر سلامت اوسې. نصیر کاکا ته چې راغلی زموږ لونګی دې بې درکه کړی ده، نو به را روان نه، ماته زنګ والی را روان یم، را روان یم، واورو کې نه خته ده تا سره اړیکه کې چای راوړی زما. ها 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 ها
د دې ملت نه به پوښتنه کوي وباس. وعلیکم السلام. سلام علیکم. د ملت نه پوښتنه کوي. السلام علیکم علي دې او محمد الله او سلامونه سلامونه زويما اي لبو اي لبو پيتي پيتي غوجو دين دې او جما کمره يار د ګورو هدايت سلام عليك ير نذير ما ما خو دې کنه وريج ک ملک دې سره بزنه حساب کتاب کو بالکل ځکه چې دا ما دې غیر حاضر دې زويما مغاړه تر غاړي اوسه چای پیوانه چا اوس قربان دي شما بزويما وريج ک ملک دا سندره خو نه دا دا مې ډېر دي غم نه ویلا زمایم چې واستام دې ته شروع مې خپل پوسټ کې بوجې دې کور دې وړو به مې دې کور په تر غړو مې یارا د دې ملت نه به پوسټ کې و باسه ما بس دارا ته و وريج ک ملک چې دا دې شمپتور څو خځې وچ دونه نو سي دي زنه پويګم به څه کړی اول خو مې په دې پوي ک چې دا څو و دونه کړو شمپتو دې نو سي چې دې دکانونه دې وروره وړې دې او غړې دې او ورغله ما ورته وروره دا وړو په چوي دی بل ورځ مې ورته ویلې ماته ویلې په یو شنیم سوا او پرون مې ورته ویلې واړه که یو بوجای راکا چې د ملمانی زی راځي چې دی وجری کې پرتای ماته ویلې په درو شنیم سوا مې دا ولې ویلې ډالر وخته ما ورته ولې ونی چې دا ډالر وخېږي سمدستي هغه دې خطل نه مخ کې تاسو وړو غوړي به ختلی او خو چې خل راخته شي به تاسو د غریر چې په دوه میاشتو کې مونږ کمی دی دا ډیرای ډیرای د غسه دی لونګ دا ولی مای چې ډیرای دکانداران په مارکیټونو کې چې په کوم ځای کې دی اغه ډیرای خپل خود سری کوي لکه ډالر پورته شي مثلا نن یو دم پورته شي او بالکل پاغه د قبا باندې پاغه ساعت کې پاغه ورځ باندې دوی په خپل نرخونو کې فرق راولي نرخونه جکی ډالر اوس په دا 13 ونی کې ډیر راټیټ شو او تراتیا او سواتیا او پر راو رسید خو خوراکی توکو کې هیڅ چش کې دغه رانه غي کما کما ترانه غي زم دا وای مکنه چې هغه وخت کې تا ګران راولې چې ډالر جک شوې ده نه پاغه به ورکه ګران ورکه چې ډالر را جک شو ته اوس هغه پاغه رقم باندې پاغه خدام چې هغه وخت تر خو ډالر ټټ شو ته مو خوراکی توکي هر برخه کې چې تا کوم وسایل راولې هغه اوس بیرته به ټټ کې ډالر سره ځي ډالر چې جګ خجګ ور سره رواني ډالر چې ټټ شي بیا وای چې دا خو ما پوخا راوړې دي خو ډالر هم چې پوخا جګ شو ته پاغه رقم باندې چې اوس ټټم شو ته پاغه رقم رواني ګره خو تا راوړې ول هغه وخت کې اوس هم ډالر تا خو نه ویني دراوړې خو هغه دراوړې ده پاغه وخت کې چې ډالر جګ هغه سودا تا راوړې ده دکان ته ډالر چې شو دی ډالر سره تم خپل سودا چټګي سودا به چټ شي خو هغه خو په ثاني کې هغه نه مخ کې دوی به سامان جوړ بالکل او دې ته بیا وزارت تجارت دې ته باید جدي پاملرنه وکړي د دې پختنه وکړي ورشي دکاندارانو باندې منډي کې په نورو نورو زینو باندې دغه ترڅنګ خاروالي د هم کولې چې ورشي دوی ته نرخونه وټر کې په مغه نرخونه باندې دوی هغه خپل سوداګان دغه شین په سیستم مختوي سي دلته اوس آزاد بازار ده کدی وای چې آزاد بازار ده آزاد بازار کې به ته چاته ګوتم نشینی ولې زور بازار ده نو بالکل در چا خپل زړه ده چې اوس مثلا دا یو ګلاس ده تی خرڅی مثلا دکاندار په لاس غوانی بل تور ځای په دیرش خرڅی بل په شل خرڅی ځکه چوټه وي آزاد بازار ده چې آزاد بازار له دومره مخنه ده چې تاسو د خلکو ویني وس کې او د خلکو غوخه ته دګی کې نه نو په دې بیکاری کې او په دې پیسې نشته د هیڅ شي نشته د قیمتي هم د سې او شتور سې کیږي پختنه مونږ کوي نو اتمن خلک لسن سره مخ کېږي مشکل ده او چې وړو بوجي تاراوړي مثلا ته تمام شوی ډالر جګو تاراوړي دي مثلا په 2000 افغاني سایده په 2000 افغانۍ ته پاغه ټیم کراوړې دي خرڅې په 3000 افغانۍ اوس ډالر په تا ټټم شو تاغه وخت کراوړې ول کنه ډالر چې ټټ شو په مګو ډالر وبای باندې ته راوړې ول ډالر چې شو دې خپل نرخونو کې فرق راول کنه که څه گزاره پکې وکړه چې بیا ورته څنګه حساب ده خو لمه په خار راوړې ول چې اته وروه کې ډالر جګو پاغه وخت کې راوړې ول خو پاغه وخت ډالر جګو راوړې دي ول ډالر اوس بیر ته ټټ شو ته اوس بیر ته ټټ کنه په ټټه به ورګ کنه ته خو پاغه به بیر ته ورکې نو دا باید د دې مخنیوي وشي دکاندارانو ته نرخونه ورکړل شي نرخنامه ورکړل شي دا غي د مخې نه دوی باید خپل سوداګانو کې تغییرات راولي او دغه سیب قیمت ډیره ونه مالک محمد الله او سال با چوری د کاسې لاندې ګورونی هدایت نیم کاسې او لونګې بل خبره ده چې احمد الله اوس محمد الله نه محمد الله خو زمونږ استاد هم کار ده او دا احمد الله ده ها محمد الله احمد الله احمد الله احمد الله یا زه هم کوم ما غوونه بنشوي دي نه قیمتې په تاثیر کړي ده دا څه ده چې باجو خو دا وړم ډیر قیمته شي وي دي اوس هم بخي خلنه په خوځي بالکل نه پوي ګونو ځکه خو
یو دم جیک شو پرون سره دم بیر تر ابل ورس کنه نورخونه مر سره یو دم جیک شو او چې داسور از ټیټول ای سر سره نورخونه نه ټیټیدل بالکل پدې دوی آزاد بازار او خپل زړی چار سمره د چانه واخص باز او خو مالیم چې دا مغاغه او چورته وی اټوکره غون دي دکانې جوړ کړي ماته وی زم کار کوم ما ته مو 50 معاملو ته سوچ کړي د وګوره ما ظلمونه کې سړی بالکل حکومت دي چې اوري په مغیر ټی خاطه وا دا سبا وکړه وانګې چې را بشو بینجو هم نن په خبرونه کې را سره ده شیر ماما خو به زه خو دې سره به ورسته هم خبري کوم خبري به سره کوو ایمل لنګراری او احمد الله استاد سره راشو سر کې به یو دوه ټکی یاره به زه به مزین ده به احمد الله استاد نن قربان او ایمانه خو چې دې لنګرار نو هغه خو په سر لای ورزه به له خیره ورزه پینو وطن کی وگی او خر سوا خر سوا خوشحال یما غنم دزړ پسرا پس چاو دلې یما وا وا قربانا مسافری مسافری خوړلې یارا قربان قربانا دې د خیرونو خیرونو جامو شما باغوان راولی دا وطن چې مو ودان کی ابغانا راولی دا وطن چې مو ودان کی ابغانا راولی خزان شو بخت بخت دا باغوان راولی چې مو ودان کی ابغانا راولی شنه توتیانو بلبلان خپ خپ غوندی دی ظالمانو زور ولی ازردا غوندی دی شنه توتیانو بلبلان خپ خپ غوندی دی یا ظالمانو زور ولی ازردا غوندی دی پیاس پر لے پد غملاوی گلستان راولی دا وطن چ مو ودان کی افغانا راو خزان شو وخت بیا خدای باغوان راولی دا وطن
شاڑ دشت شاڑ ڈاگو نچ آباد گورم اب گانا نم ویاپ اتحاد گورم یا شاڑ دشت شاڑ ڈاگو نچ آباد گورم اب گانا نم ویاپ اتحاد گورم یا خدا یا بیاد تاد سلحی و باران راولی ودا وطن چھ بیا آباد کری افغانان خزان شوی براخت بیا خدا یا باغوان راولی ودا وطن چھ بیا آباد کری افغانان احمد شاہ بابا تاریخ میں خرابی گینن چھ زاغان میں پخیستا وطن اسی گینن احمد شاہ بابا تاریخ میں خرابی گینن چھ زاغان میں پخیستا وطن اسی گینن خدا یا بیر تا دی وطن تا بلبلا ناولی ودا وطن چھ بیا آباد کری بلبلا یا خزان شوی وقت بیا خدا یا باغوان راولی ودا وطن چھ بیا آباد کری افغانان راولی ہمیش غم دے پسڑ کے میں ارمانو ندی دا ہر زولر مم دا غمی سوالو ندی یا امیش غم دے پسڑ کے میں ارمانو ندی دا ہر زولر مم دا غمی سوالو ندی وچ کامی تدر پک صادق جانان راولی دا وطن چھ بیا باد دی افغانان راولی خزان شوی آباد تا بیا خدا یا باغوان راولی ودا وطن چھ بیا آباد کری افغانان راولی آزادی غواڑو منگا پلوا کی غواڑو مسلمان غواڑو اسلام پلا روا رنگ پرنگ کا پاگ لو دعوت رنگ پرنگ چا پی راگ لو دعوت ٹولنی ولیا افغانان یو منگا افغانان یو منگا افغانان
گاڑی نه تاو سره تاو شدی خواته بیا ټکسی ته ورشه کنه قربانه کام دا جی دی ای ګلونو ای ګلونو ای زره ما جنګه خو د ګونه هم نه راولي شرافت غواړو مرګ د شهادت غواړو ژوند شرافت غواړو مرګ د شهادت غواړو مونږ افغانان یو مونږ افغانان نظام کوم غواړو پښتو مسلمان یو مونږ افغانان یو مونږ افغانان زنده‌باد دی یا خیر خیر قدم دن کو خبرونه په دې برخه کې زو یا لنډه د ما اخلو به تر هغه جو خو بیا هم خراغلاز در توای ما وخت ما په خیر ټول ستړي مشي خلک یو ګلچ واخو خوشاله وي اسه او د خپل څخه هم تر دې ما خوند اخیسته د اصل لذيب استاسو زمنګ سره بالکل کوئی کی تیری شي نو لکه څنګه چې ګورین شپه په خبرونه کې سره بینجو هم شته د چی کولای رګلری او په موسیقي کې دا ډېرې شوخیان خلک غږی بالکل بالکل لکه مخکې ما سر کې ادونو چې قندار او المند دوی خواته دې ډېر سخر واج دریا سره غږی کراتون کې خبرونه کې ان شاء الله ژوند داس بگو چې ډېر به مر سره غواړو دا آفرین دي چې یو په دبرنګ شي یو نه د خبرونه وکړو نو اوس برا شو وابه ورترینه چې وابه ورو یې راځي به مړیر خوانډا پي سنا زوی واو بیا په اخر کې په شای سندرن تری ورته کاوه زوی هم نن خدا بانجو وینجو دا خو دا نن دا ته وغره به وجه معلومات وشي او مځاو سر لګ لګ وسره چچا کا تا وای کنه مړیا کاخد کول وطن به جوړ شي خوشالي براشي امن سکون سولا براشي آرامي براشي کول وطن بجور شي خوشالي براشي امن سکون تولا براشي حرامي براشي اے امن سکون تولا براشي حرامي براشي او کنه غوت دینا افرین دی وا وا زار شي شمه زو من سیر کاکا او ګلونو ته مو ترا خوکا کاخد کوي قدمی بلشیدا تورتمونو لړۍ کاخد کوي قدمی بلشیدا تورتمونو لړۍ کاخد کوي قدمی بلشیدا تورتمونو لړۍ کاخد کوي دسولل مر پاجی دو گارنائی براشی امن سکون تولا براشی آرامی براشی دسولل مر پاجی دو گارنائی براشی امن سکون تولا براشی آرامی براشی امن سکون تولا براشی آرامی براشی یار زو ما جما پیتی پیتی غوش دینه زنده باتی او وا او الله خرابېږي تا
کاخده کوي د جنگ جګړې لمن ټوله بشي کاخده کوي د جنگ جګړې لمن ټوله بشي افغانستان کی یوان وی زندگی براشی امن سکون تولا براشی آرام براشی افغانستان کی یوان وی زندگی براشی امن سکون تولا براشی آرام براشی امن سکون تولا براشی آرام براشی وای وای ګلونو دی هر کار نو کار واخلم دادی واه واه وحدت امید لري د خدای نه دا وطن به جوړ شي وحدت امید لري د خدای نه دا وطن به جوړ شي وحدت امید لري د خدای نه دا وطن به جوړ شي وحدت امید لري د خدای نه دا وطن به جوړ شي بل کلی کورتا هر کډوالو پردیسی راشي امن سکون تولا براش آرام کار کڑوالا دا قدر ملزان دی بی قدر کمینا ریختیا و ایمالا دی اپا سر دی شال مخ دی مشال دی مشال دی اخلا شغلی دی نو و سالورم کال دی چه مین در باندی ما او کنا اخلی دی خیر دی ایمالیا قبر نکڑے نخواری گیا سوئی وڑی شیمان کباب را خاوند خدایا ما با قبر کڑا وینا ورز پا محشر بچگی و کما یا لکه سان تا غر نشی وقت چنار زد صبر و نیما او کنه نور علی جان واورا اے ما داشنا شنا شنا کو زداشنا داشنا دیر قدر کو او کنه پر صبر کار و نشو سبا منی دے اشنا لخ پل زمان یا ورشی پخت نتری نوکی چه زمانم ورطا ورزی کهی رکڑما اے ورش غزاد پخت نوکا ونچه که حلا جولا وچه بوی تیزی دے خبر چه سنگ با دی جانا نئی روما جانا نئی روما خابل خزان دا خبر زان نئی روما زان نئی روما او زان نئی روما کنام دا جدی او کنام
یب تم تم بد ملکم ون بد یار کم نہ بدر کم جواب نا وے خپا شوی ولنا ولنا واشت لال بلتون خمار دے خوک چد لال تم کبھی خمار دے فرینا بد یار مشنی ستر کی خوخی گی او تا کپس پن کاغذ شنے کبھی خطونا اوی شابشی ستا پا خفگان زما خفگان دے و رب دی خوشحال کچ ز خوشحال شما دا تورم تا برنگور کما و دا یارانی تا تیر پتر گوکی لرا و لغمال وطنا ستا خڑ خور کی دی خخشم بی کپنا لغمال وطنا و لغمال وطنا ستا خڑ خور کی دی خخشم بی کپنا لغمال وطنا و لغمال وطنا ستا خڑ خور کی دی خخشم بی کپنا لغمال وطنا وی غوث الدین افرین دی جرسی بی خلق راجی کا وی تسا و وی تسا و وی تسا یم دا جا واہ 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 وی قربان قربان دی لاشون دی رواج دی پیغلی چی تور پسر وی کنی موی وی وی یکی ویلی وی علم یار می بازاری شو دخلی خنده پا ما پا بل خرس وینا وی جار دی شما خاما خانو ایشا لونگین پا جل آراج وی ما تو گی پسی نزی نرا کبی او کنا شکی وی جدائی مدے و خدای پا در کی بد سکم شوی ونا اوی احمد اللہ اوشاز پاچائی تک میں پکار ندے اے بخ بھی پکار دے چھ مدام را سر دینا تبی بنور مرز میں پریدا خزڑ گے جوڑ کا ملہم دے منی لگوا دے شنڈ سرے جوڑ کا تبی بنور مرز میں پریدا خزڑ گے جوڑ کا ملہم دے منی لگوا دے شنڈ سرے جوڑ کا بابا اے گلنو چرانا غواڑی ابدر کمز اوہ کوٹ گر سچرانا غواڑی ابدر کمز کیا پڑی بالکل اللہ تیار دنم دے ٹک تاوی سے جوڑ کا ملہم دے ملے لگا دے شمر سے اوئے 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 چرانا غواڑی ابدر کا مزہ وا وا کلال س چرانا غواڑی ابدر کا مزہ وا وا مدد یار د قدم خاور نہ منگے جوڑ کا وا رے ملا او ملہم دی منے لگا وا دا شور سے جوڑ کا کلا پرنگ بد شروع نو تال در کا مزہ آہا کلا پرنگ بد شروع نو تال در کا مزہ مخ پشان کی ننگے جوڑ کا ملہم نے لاگا دے سن دے کنا کبھی بنو مرض میں
ازمن پروان کوي وا وا ول دنیا کلی و نهي ازمن پروان کوي زمانه زم زمانه مني دي و نه جوړ کا وا وا ملهم دې نه لا جواب شو زندہ باتی یرا وریش کا مالک آفری ہاں بالکل منم چیرا زو ہم دی نشیر ماما پدی بانجو کی چنن کوم خوندو په غوخه کې مم نه درې دی او بیا د احمد الله او استاد خپل اوجره ساتل دی ته وی سړیا اونو په وصولو برابر په وصولو برابر وای مالای خو ګوري چنن بس انار دانی خولې په سر کړې د اوروره بس هم د غشانتی زولانه یا غزلونه ولنده د مخلوق قدم دې کو به ترګر وجو وا وا خو بیا هم خراغلاس درته وایم سړی مشه شپه په خیر خدای وکړي چې روغ جوړ خوشاله وي سې زنګړی سلام هغه لیدونکو ته چې دم غړی زمنګ خبرونه سره یوځای شول او جوړ په خیر خبرونه بالکل خبرونه تناستي شین چې تور چې کې خو ما خابه او بیا خبره خبره داده چې لږه ګلندې واسکټم بدل سره یاره زه به ما زنده‌باد وریش کې مالک ګور دا خو لوان خو تا را ته ورور دلته وتړل نو بس ما ویل چې ځان نن تم داسې پښ او کش کې راشه نو ما دې شمپاتو دین وښونه خو زم کم نه ما ما واسکټ خو لرو او وریش که مالک دې ژوندې خو ګور را ته وی دا چې ته په خپل را ته راوړم دې او به را ته وی چې ته دې زما فرین دې مله بس دغه شانته به یو بلم را ته اخلو په بل کم رنگي هغه کم رنگ اوسې بس و ما وریش که مالک استا سترګې خولې دې چې کوم درته مخامخ شو مغرا بس بل او بل دغه ملي ته لګوې سړیا ګور احمد الله استاد دونه د لری نه راغلی خوینه بیا یو یو چک چک و هی ګور استړیم نه ده او دا د نغدین راغلی چک چک نه وایته به کچیر ته د خواغه کرے خواړی ته راغلی سړیا نیم نیم چک چک خو کاوه او ور کنه بعد به مرتبر کو چک چک ای مله دې زو ما شې او ما جانا او وا برو وا برو یارانو د تا د خلینه چې نه اورو چانه بیا اورو هی د جبر نه باغی د انقلاب سړی د نومري اها وا وا احمد الله استاد غوښ شو ورتنو د جبر نه باغی د انقلاب سړی د نومري او نشي تو وخت گزارونو د جواب سړی د نومري اها د کرک ګونانګار د دنیا لم خورک شي د مين هو د امن د ثواب سړی د نومري وا وا احمد الله استاد د علم دخمنان کپلار کیگی کمړ کیگی او کنه غوس دینه یا خدایا د کلم او د کتاب سړی د نومري واه واه افری و تاریخ لری دران دی یادیږي پختانه و تاریخ لری دران دی یادیږي پختانه و د خار دی کتغر دی یادیږي پختانه و یادیږي پختانه یادیږي پختانه و تاریخ لری دران دی یادیږي پختانه و د خار دی کتغر دی یادیږي پختانه ولا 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 یا د ننګو جنگ میدان کې پتینا پای مان کې وې تر هیچا هم کم ندی یادګی پختانه
وتر هیچا هم کم ندی یادیگی پختان و تاریخ لری دران دی یادیگی پختان و تخار دی کتغر دی یادیگی پختان و یادیگی پختان یادیگی پختان یادیگی پختان و تاریخ لری دران دی یادیگی پختان و تخار دی کتغر دی یادیگی پختان او کنه غوت دین زاده شما مخرا بیگ زوی من سیر کاکا دیتو وی شو گور زندہ باد وا ولا شین دی خراب مچ زوی ما او کنه وا یا جرگی او مرکی کڑی دیر قدر د شملی کڑی جرگی او مرکی کڑی دیر قدر د شملی کڑی و جرگی او مرکی کڑی دیر قدر د شملی کڑی و قربان شم دران دی یادیگی پختان قربان شم دران دی یادیگی پختان و تاریخ لری دران دی یادیگی پختان و دخار دی کدغر دی یادیگی پختان و یادیگی پختان یادیگی پختان و تاریخ لری دران دی یادیگی پختان و دخار دی کدغر دی یادیگی پختان او کنا گلنو وا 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 وای نسیر کا کما خرابیگی ها او کنا وا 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 او کنا گوز دینام دال دی یا غریب دے او کخان دے دستور د اسمان دے غریب دے او کخان دے دستور د اسمان دے یا غریب دے او کخان دے دستور د اسمان دے وی دستر گو می بان دی یادیگی پختانا و دستر گو می بان دی یادیگی پختانا و تاریخ لری دران دی یادیگی پختانا یادیگی پختانا یادیگی پختانا وی تاریخ لری دران دی یادیگی پختانا و دخار دی کدغر دی یادیگی پختانا او کنه ګلونو خرابېږي او کنه غوسه دي زه منځي کاکا ژوندې دي دغه ځای دی وا وا یا وطن لری ډیر خوله جنت دې هر کله وطن لری ډیر خوله جنت دې کله یا وطن لری ډیر خوله جنت دې هر کله یمل جان وای دران دی یادیږي پختانا وای یمل جان وای دران دی یادیږي پختانا وای یادیږي پختانا یا دیگه پختانا و تاریخ لری دران دی یا دیگه پختانا و دخار دی که دغر دی یا دیگه پختانا و تاریخ لری دران دی یا دیگه پختانا داسی سری گریوان چاکلم آها راتا وایا لیوان تو پا داسی زل پریشان چاک وای زردی شما احمد اللہ استاز نپزال نپجانیم نمی نورا سپرواشتا دیخ اگاو سی دینا دا بی تا جا سلطان چاکرم راتا وایا لیوان گریوان سری سر ببر لا
در زنی ناستم آی های آی های داس زان تایران چاکرم را تاوان اخلای ملیا ای زار زار قربان قربان جار دیشا منو قربان ایک کلم یو تلاس نیول کلا بلتا پردیس نوای دا خپل را لپی غورا کوي یا پردیس نوای دا خپل را لپی غورا کوي چیر تلری دین تلے وے زنگل واہ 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 چیر تلری دین تلے وے زنگل اللہ تو جھوٹ کل خیر ماری منگل دل تھا واہ واہ غوث الدین واہ واہ تو جھوٹ کل خیر ماری منگل دل تھا کلم یو تلاس نیولے کلبتا کلم یو تلاس نیولے کلبتا زندہ باتی مخرا بیگ احمد اللہ وشاز رب پختون دی پیدا کرے ما پختو بساتا رب پختون دی پیدا کرے ما پختو بساتا زندہ باد قربان امین اے لوی رب چ سر ٹٹ میں نکی بل اوئے اوئے اے لوی رب چ سر ٹٹ میں نکی بل حالات چھوڑ کر خیر ماری رام دلتا اے حالات چھوڑ کر خیر ماری رام دلتا کلم یو تلاس نی ولے کلم یو تلاس نی ولے کلبلتا واہ زندہ باتی یار زوی مگولن واہ واہ قربان دی شما واہ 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 شیز منگ دخار دغنا جائزہ گوری راشیز منگ دخار دغنا جائزہ گوری زما جنگڑا لگے کی دخل محلتا زما جنگڑا لگے کی دخل محلتا اللہ تو جوڑ کل خیر ماری رانا دلتا اللہ تو جوڑ کل خیر ماری رانا دلتا کلم یو تلاس نیولے کلبلتا ہاو کلم یو تلاس نیولے کلبلتا واہ واہ
عجب خان وای ورور چې دورور په سر پیسي ورکوي وای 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 ورور چې دورور په سر پیسي ورکوي بلتا آلا تو جوړ کړل خیر ماري خایسا داس بوګو چی مخکې د استاد ستار درواخ ته تیار سر ده نو ما ویل چی د ستار کې بل ډیر وخت ټپی وکاو ستار سره بالکل سم ډیر خایسا راځي د غزدین علی مرګره د چکل کل ویرازم الته لار کې سره مخکې د ایت مرګره هم ده غلام احمد کونړی یاره خوجه مونږه میار دې کنه سړی ډیر خدمتي سړی ده راونی ته ناس خبرونه به ګورې په چا غم جوړ خوشاله وي بالکل زه به خدای دې خوشاله ستار سره خپل ټپی واورو دل سره وزي مهرباني ماتی دستا په سر لال کی او چې وی وړي چې ما لکه وخت شورته نو لکه سر له چې پرنزور لال وینا وسان دی په ما باندې مین کا یا خدای خبر مرگ بد د چا د لاس وینا وای وای مخ مخ ما ته ناسی ګورې و با مسک ترا پیا چې وای قربان دي شمه نشیر کاکا دا کرو جو ما خم ته ګلاس تا و ما وای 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 نو او د شوند پاڼ می ور لوي سي وک جانان خدای رسول من نورا بشي لاس دې د زني لاند مګدا ولي یا خدای با آسان کړی د دنیا مشکل کارونه بالکل زړګا یا صبر دې په خدای شا وای جار آشنا په غټو خلکو ځان صاحب وینا دای خکار نه نه سیرګه کا ګوري او بالکل مادر تویل تا نمنلا او دکا کازو یا وسکا و دڈاگ مزلونا ایسی سوچی دیار کلی تلاشی واہ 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 یچ بی دی دن تیرا زنو مڑ دیشی دی دان دا سر پو بدل دا آو بلکل اختیاری چه سار ساتی خوری باوکی او دی دنونا تالو پټه مې د کپنشي و چې تور له حترا باندې ګلی ګلزار شینا اخلا یا بنا په باد باندې رپیږي
او چینی چی خال پتن دیک دی سوک بلرینا مادر تن ویل شرم دما دسر چار گل سر پیزوان مزا کبینا او چی دیوران کی خالو نواد تور ٹکری مرمنی پتن سنگا واولا او چی دیوران کی خالو نواد تور ٹکری مرمنی پتن سنگا واولا وسط خالی ممن دی ما ماوڑوی وطن تسما یار مینی ملدان دے وسط خالی ممن دی ما ماوڑوی وطن تسما یار مینی ملدان دے ماوڑوی وطن تسما یار مینی ملدان دے غوث الدین و چک چک زندہ باتی درا بابو بد زونڈے شا او کنا گلنو ہدایت آ داتا وی دما لایا نو نم پٹا اڑ مینا وا وا ایشاق دا وسپانی خوراک دے وای زار دی شما ار سوک چی وس پنی چی چی مات بیغا خونا اخلے یا خود باد بیارا تا محتاج کی وی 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 یا چی وقت تیری گی زمایات دی جڑوینا او پالا کو بدی او دکما وی دا سی وی نسیر کاکا بسم اللہ بدر تا سرگی غڑو ما دا چاپ کور کلے یادی گی و یادی گی او کھڑا گوش دنے وا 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 جیگا کوتاری پی سپینی سپینی آفاری آفاری نا جا کوتاری دے لری لری وا وا دا چاپ کور کلے یادی گی مایا دیگ دام زول مجل سنا خدا چست دڑی اوشا وچ ملا مت در تن سمین تجوٹ پخیر بنا مگورا نوری پکی نخری کبھی بہنا گری بھائی بتی پری نک دما بولا اب بے ننگے بدر نہ وخل ملا سنا ایچ کلم نہ او مجھے لونگ جان میرا تر بھی وی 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 قربانا جنجا باتی نو نور خلق دے لخ کر آپ سے بینا دبختالو پتی دی رکی خدا نرے نرے باران وریگی یا وریگی کھنے والا واہ دا جائی ندی یا بتا دی اوری پما ونی سلا سنا بریک دا وچی
سم لون شي چې معلومات وو شي دې ته وی مینا او کنا او باران دی اور باکی نشتا او اور دی نور چې لارې وبند دی ما ولی دلی پټی کی سلا اونو کې د شمال سیتار بنجو رباب مر سره مابین سر جگ شو نو سیتار سر کی دونا جگ نشت لے خوب ہدایت پسی اجل رباب رواخست ایدی سر پرین او دیر دکار او شرنگ او خبری او غوث الدین ماما می چې پیټی پیټی دا خو زما او استادم دی نن خو زبه مالا سم ګوت کارو ګتاونی به والی دا سه ګریز ګریز دم دم ګریز ګریز دم دم تیس ما وخت دی کې بیا زو اسکټ مینځ مسورې نشي دا خو ما ورته دا کله کله شپګم ګوت خو نن له سم ګوت وکړل زو قدر من دن خو یو لنډ دما اخلو به ترا ګرزوز ما سره پات زندہ باد تی زما خو گو دی گنو پشان دی پشتو تاسو خو ګورای کنه چې مونږ دی وجرین دوری درته وېستلې او هم دغه شانتی بیام ستړي مشاغه منوال چم داو دی مونږ دی وجری سره احمد لالا سره یو ځای شوی دی زم وریج کې ملکا دا سبا خو لونګی چې وخت هم را کم ده کمی دو دی نو ته څه وې چې دوی نه خدای پمانی واخلو نه سړی دا څه خو دی پمانی به وکړو ها او اخری یو داسان ایمل ننګرهاری راوړی د دا باور په اخر کې به ور سره دوی ټپې شي ټپې به کې دغه سبا سره مخ ته ځو ځکه د خپل وخت هم پر خلاصېدو ده وخت پای ته رسیدل ده تاسو هم نه کوی ځخونه تر پای شی بو را سره اس یو زمنګ ملتیا مو کوله نو یو خپل داستان او د داستان په اوریدو سره زمنګ خبرونه هم پای ته رسیدي تر بیا خپل یو بخون کې مهربان خدای سپارم هر چي د چاسته خوشاله سوکاله ژوند شپه یا قربانا سوک بویچ دار انزور وطن پکارشی او دا ارمان با پولا کلا دا بیمار شی چه مرحم پا ناسور زخمو نو کی دی دا سکم تا بی بدی خوار تا وزگار شی بل بچی ور تبلا شلو یا خدایا او کنا خرابی گی یا بل بسو ددی ساتون که او غم خوار شی دپرتو نتس گلدا عزیزانو یا غلچ کم کلی تزی او سوک یار شی او کنا زاد شما نسیم ماما زیر
ما قربان دي لاسو دي جان واه واه اه هاغه اوس دي نه ما خرابيږي يا قربانا واوا سوچ خپل وطن په نور باندې پروري واورا خليل اخوي واوا دا روزګار او دا پیسې د دزار شي او خناج مری لوري او د کلم خاوندان ټول رام خوار شو او باز باز اخلاق وینن پکار شي مالی دل صدا کت صادقانو اول خوی خو آخر کی بیا غدار شی یا خدا او چریختن عدالت دنیا تراش خدایا ای مخرابی احمد اللہ استاد اورا پیدا د دو مرغوند سردار شی یا چې د خوارو مظلومانو مددگار وی هاو دغه خلک د مشرانو هم واکدار شی یا د مشرانو احترام وکړې کشرانو او خدای ته وګورې بلار دې پلار شي او کنه بالکل دې پلار شي ما ورته ویل چې بیلتون شته دې یا کم اکل یار برا تشند خندا شو او کنا ورزا بخمد ناخد اے تور جامے واچ ویا راو کیا راو کیا راو کیا را او تور جامے در سر لا مزا کری وطن خاور بدخ کل کما داستا په سر می خدای لکړی دي سوالونه یا کابل په واورو خایسته ده خایسته ده وا ولغمان که خون کوي دا سره وشنه ګلونه هر چا تخپل وطن کشمیر دے ریختیا چی دے زما کشمیر دے خیری قصد ڈاگونا اے وطن میں ٹول افغانستان دے افغانستان دے اے قربانا او د زړګي سر می پنیرار کی ژوند کوي او زما ماشین دا وخت نګرار دي هوا د کای موري مانو لزما و د بډاله تو تانګلی وهلی دینا مانو لزما هوا د کای موري مانو لزما و د بډاله تو تانګلی وهلی دینا مانو لزما یاد کای موري مانو لزما و د بډاله تو تانګلی وهلی دینا مانو لزما Wow.
لیدلمو مننه.